صباح خیر ان شاء الله اتوار رضا صباح خیر پینل له مستری اختشام لاله او کمیټه مرګری ولالي ډاکټر دی شمس ماما ری اختشام بای بای سو خبرې لوم به کی السلام علیکم ورور بسم الله الرحمن الرحیم وکار بای نور الامین بای تاسو ډیر زیاته شکریا ادا کوم او ډیر مننه کوم ان شاء الله صبا په دې ګراوند اخیری گیم دی زیدی او د لاهور پینل دی ان شاء الله ډیر خپل پینل دی ډیر وخت بعد کیږي منګه د ثوابه ټول خلکو ته دعوت ورکو چې راشي او ان شاء الله ډیر د اخلاق ډیر د مینی او د ورورولې پینل به ان شاء الله کیږي بس د ټول شکریا دا کو چې موږ سره یې وکړي سوکرال په نیمه خوله د موږ راغلي دي په تشو بور راغلي ډیر زیاته مننه کو چې سوره ټیمانو موږ سره یې کړی یو جهان مننه کو ځکه چې ډیر زیات سخت لونه دي او کارونه دي خو بهر ال بیا موږ لا غي خپل ټیم با سره ال ډاکټر صاحب دی نور الدین بھائی سلیم جاوید دی د ټولو ډیر زیاته شکریا ادا کو ان شاء الله سبا اخیری گیم دی د زیدی او د لاور فائنل دی ان شاء الله نشان بھائی امیش له تاسو دلته کې د ټورنمنت جوړ کړی ما خام بانګ مخ کی کبړی چې تن نه ختم شي دا ولې دا کلاډین لیټ تاسو وای نه نو دا خو دا ذکر دی زای گراوند نه وې دی نو اکثر کلاډین ته معلوم نه نوې غلط شي ان شاء الله سبا خو دوه ټیمان ته دا گراوند معلوم دی موس بدل تکي موس پسې بډارې ان شاء الله گیم شروع کو بیا به نامونه دغه به مهمان خصوصي برازي نو ان شاء الله سبا به موس پسې ډایرک موس پسې بډارک ان شاء الله سبا خیر سټم بھائی موس پسې د ماځګر ډایرک ماځګر موس پسې بګې سبا خیر باندې خپل مقابله موس ډاکټر موجود دی زیدی پینل به ودلاور ډاکټر زبانی پینل بارے کې سوای بسم الله الرحمن الرحیم مزه به سوای مزه دغه دغه تر رسول دی صبح دا ذکر دی چې فائنل میچ ته په کار خدا سينو لا اور خدري درې میچ ته کباړای کې ادارا سره چې ولار دي نو بس الور میچ ته گیم کو خو اختشام نه دل داسې ټانډي کړی دا چې نه شمېل زه ته مو چلو ټورنمنټو چلو الکه وی لونه دی او دادی او هغه دی لونه والا خو لونه کوي مونږ لونه نه کو زمون کې لاړانو کې ډول لګوال شته نه او خبره دا سره چې سبا الله دې خیر اور ولي او مونږ دا و چې دا میچ خو خپل او شي ګډه بيداد بکیږي خو چې یو بل سره بالکل د کلاړی یو بل سره تکرار رانی شي یو بل ته مخ را وانړی زموږ چې داسې شي لکه نن چې څنګه اړه مو او فائنل خدای سر ته ورسی ان شاء الله نور سوال ډاکټر صاحب نور مې چې نو متا سو زیاده کړی کې ټورنمنت جوړی تاسو زیاده کې په حال لانیشته اسې ظاهر ویلو غوغه وای خبره ده داسې نشته چې لامړه دا راځي سختي دي سختي او نه داسې تماشې مزیداری ها اختشام راته وی ویره یو کلی دوه خوښته نو بای چې څه چاشته منګور سره ولاړی لکه دا ټورنمنت چې چلی دکه سے بڑنور مړ دی منګور سره مال ګټیا کاو دی وړو ګلالو ته تماشا ته تاسو ګلالو ته خدا هم سبا دی کنټرول کی خدای قران ته پورې ځای سر ته ورسی دا شګه خارې دی ننولی نو دا بده ډیره مې ربانی د لاور کلی صحیح ده ها ډیره مرنا ډیره مې ربانی اوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو مخکې خو تاسو ته چینل شکریا ادا کوم چې تاسو دا تماشې دا پروګرامونه زموږ خیې یو او خلق له ډېر لری لری او شکر دې چې کوم گیمونه او شول ډېر مزیدار او شول ډېر خولي او شول ډېر درولې او شول پدې کې موږ سره کومېټه کې چې سم نمبر ګرې دې کې چې نمونه عالم نه بډېر ګرانې سوپر نه پاتې شي خپه بشي د ټولو شکریا ادا کوم ټول په هر سړی په خپل خپل تاونو کو خپل دغه کو خپل منډه ترلې او کا سبا چې کوم گیم دې د لاور او د زیدی گیم دې ډیر مزیدار گیم بای اخیری فائنل گیم بای ان شاء الله او زمونږ ټولو خلکو لا زه د لاور د خوښه د کلو د علاقې د لوی د وړو ډیره شکریا ادا کوم ډیره خشته تماشه او کا ډیره مزیدار تماشه او کا ډیره خپل او پدې دار دای خایسته دا د لاور کلی خایسته چې سونه مزیداری راځي سونه خپل راځي در دای خایسته زنده باد لاور ډیر خپل کراول ډیر مزه او سلام ډیر مهرباني ډیره مننه ډیره مهرباني باچا موږ سره زمونږ یو ماما ولړل دال خر صحیح دی وړه خر صحیح چنا چور خر صحیح دنه به تاسو پوښونه کو په هر میدان کې او کبډي هر دته د ځان وسې چې په لار کې کبډي السلام علیکم ماما جی وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم شکر الحمدلله چې خپل کړي علاقه کې داسې گیمونه جوړ دي سلیم جاوید دي او اختشام صدر صاحب دي داسې گیمونه جوړ کړی زموږ هم پکې الله پاک رزق مقرر کړی دی او ان شاء الله چې خپل لاور باندې ز فخر کوم څنګه چې ډاکټر صاحب دی وی نور وي نټولو ګلالو بچو ته اول زده مینې نه او د خلوص نه ډک سلامونه پېښ کوم او دا غي نه پس بچي چې څنګه ډاکټر صاحب دی وی چې شګي او دغه مالو زوي او دا د مینې او د محبت دغه دی
او دینه پاش کم دینه سبا کا خیر اخری فائنل دے خپ اتفاق راشی زکه چې رده ډیره سختی دی کسوک لونه کایو کنه کای خورا دی سختی دی او ما ټول بچو تا ګلالو تا دا اعلان دی چې شګه دغه مالو زوی مونږه بعد دال او ریوړی دی او سلیم جاوید ز خپل د وړکی دغه امداد زکریا ایمه وړکی لاور سره خوا کې کړی دی او سلیم جاوید سره مې ډیر وخت نه دوا سلام دی گپ شپ ته انا بده چې کم د پروګرام جوړ کینې دی ماته رنګو کی وې دراشه بزان له بدر غریبی او کی هر محفل ته زما جلسو ته زما کاغه د پی ټی آی کده جمعیتی کده مسلم لیگ کی دی وړو ته پته د دینه مخ کې دلته نواب زاده جلسه و د شپې او زه پکې راغلم ګرځې دم کنه خوا کې اطلاع راته شی و او بعد در غریبی دی کرکټ نور میدانو کېل میدان کوم ځای را دی او جی دا دا اور دا موږ سره چې خوا کې دا کم دغه جوړ شوی دی لغړ ګراوند دی تحصیل سره نه دلته چې این راشمه دا سه لری لری ځایونه ته دا سه سو کو دی اعلی سه براشي د موږ محترم مېلم دې هر څوک راشي او ماته اطلاع میلاو شي نظر ورځم ځان لا پکې در غریبی کوم الحمدلله گزاره به الحمدلله شکر الحمدلله څنګه میلاوال ته زیاتر تماشا ته اخرنه میسج بس اخیرانه ویسه جاده چې سمره دا بار ملکونو والا ګوري کده موږ خپل پاکستان والا ګوري هر ځای ګوري ټول مینوالو ته د زړه د کومې ناز شکریا دا کوم او تاسو هم ډیر ډیر شکریا چې موږ دمو دوه غټ ټیم راکو او د ما سره یو ډیر ملنګ سړی راغلی دی کده صرف د مینوالو ته یو بس خبرې کین نو کا نخصائن رضمان دوشی نرد منزمو کوئی